کتاب التمنی دا کتاب دی په بیان د احکامو د آرزو کې تمنا آرزو رغبت چاہت امام بخاری ناشنا شخصیت دی الکه تمنا د باجدونو جایز ده لکه د جهاد تمنا وکي د علم تمنا وکي او د باجدونو تمنا جایز نه لکه د مرګ تمنا لا يتمنى ين احدكم الموت دارنګي د مقابله او د دشمن سره د جنگ تمنا جایز نه ده بیا یو تمنا ده ایو امید ترجی ده تیشوا د بازي وی چې دا ترجی چې ده په امور ممکنه او بلال سلطان یکرمونی او تمنا چې کومه ده عیني لګي چې دا عامه ده د دې اطلاق په امور ترجیح باندې او په تمنای دوړ باندې کیږي لکه ته لیت شباب یعودونی دا تمنا ده او څنګه او لعل سلطان یکرمنی دا ترجیح ده بیا امام بخاری په تمنا دو قسمه ذکر کړي جایز تمنا لکه ما ته وی ناجایز تمنا او استعمال د حرف لو بس لو کان ذالک بس باب ما جاء في التمني ومن تمنى الشهاده باب د بیان د حکم د ارزو او ترغیب دغه چا فضیلت دغه چا چې ارزو د شهادت کی معلومه شو چې موت شهادت ارزو د شهادت دا جایز دي جی سيد بن مبير قال حدثني ليس قال حدثني عبد الرحمن بن خالد بن شهاب بن ابي سلمة وسعيد بن المسيب ان ابا هريره رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول والذي نفسي بيده لولا ان رجالا يكرهون ان يتخلفوا بعدي ولا يجدوا ما احملهم ما تخلفت ولو وددت اني اقتل في سبيل الله ثم احيا ثم اقتل ثم احيا ثم اقتل ثم احيا ثم اقتل ایک منٹ پتیجه کې یو شارح اعتراض کړل دې دلته نشته شارح اعتراض کړل چاله کې احیا چې دا سکون دی دا موت سکون دی عدل تراغ گورا ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل نو اقتل کی خسر عدم حرکت دی دا پدی بانی چکم دے کنا دا جملی اتمام سنگر آگئی دا تیاغی جواب دادی چه موت کی سکون دی اقتل کی خنو فکر اقتل ثم اموت اقتل ثم اموت اقتل ثم اموت قتلت اموت ثم اقتل اموت ثم مقصد تقدیم د موت او تاخیر د قتل فضیلتی جهاد ته اشاره ده یا د فضیلتی شهادت ته اشاره ده جی وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن ابي زناد بن العرج بن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده وددت اني لو قاتل في سبيل الله فاقتل ثم احيا ثم اقتل ثم احيا ثم اقتل وكان ابو هريره يقولهن ثلاثا اشهد لله دا تریزه ویلو دا تمنا جائز ده جی باب تمنى الخير وقول النبي صلى الله عليه وسلم باب د بیان د ترغیب د تمنا د خصيص جی لو كان لي أحد ذهبا وبه قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر بن همام سمع أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ذهبا أحببت أن لا يأتي ثلاث وعندي منه دينار ليس شيء ارصده يرصده چې محفوظ کوما دين علي أجد مما يقبله الفدين چې مم هغه څوک چې دې مان قبلې یک ټول احد خیراتی ورکړه سبحان الله دا وقول النبي صلى الله عليه وسلم استقبلت من امر ما استدبرته قلت الله راغدام تمنا شو او موږ مخکې حدیث ویل دي جی قال حدثنا ابن كثير قال حدثنا الليث عن قيل بن شهاب قال حدثني عروة بن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو استقبلت من امري ما استدبرته ما سقت الهديه ولا حللت مع الناس حين حلوا وبه قال حدثنا حسن بن عمر قال حدثنا يزيد عن حبيب بن عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فربينا بالحج وقدمنا مكة ل40 فلونا من ذي الحجه ما شاء الله النبي صلى الله عليه وسلم ان نطوف بالبيت والصفا والمروه وان نجعلها ما شاء الله الا من معه هدي قال ولم يكن مع احد منا هدي غير النبي صلى الله عليه وسلم وطلحه وجاء علي من اقدام يسوع كسان قربانه وي فقال اهلت بما اهل به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ننطلق الى منى وذكروا احدنا يقصر الى اخره اني لو استقبلت من امري ما استدبرت ما هديت ولولا ان معي الهدي لحللت قال ولقيه سراقه بن مالك وهو يرمي جمره العقبه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارنا هذه خاصه قال انسان دا عمره په دې کال کې فقط موږ له خاص ده
بنا لا بل لا بس قال وكانت عائشة قدمت مكة وهي حاج فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم أن تنسك المنازل كلها غير أنها لا تطوف بالبيت ولا تصلي حتى تطهر. فلما نزل البطحاء قالت عائشة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أتنطلقون بحجة وعمرة وأنطلق بحجة؟ قال ثم أمر عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق أن ينطلق معه إلى تنعيم فاطمة عمرة في بعد أيام الحج باب قول ليت وكذا وكذا. ما شاء الله. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني يحيى بن سعيد قال سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعة قالت عائشة رضي الله عنها عنهم أرق النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة أرق النبي شوګیره کړو پیغمبر علی السلام یو شپه ثم قال ليت رجلا صالحا من الصالحين یا کاش تمنا شو کاش وی یو سره نیک یحرسنی الليله چې زه ودشم غزما سوکیداریو کی سمعنا صوت سلاح قال من هذا قيل سعد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم جئت احرسك فنادى النبي صلى الله عليه وسلم حتى سمعنا غتيت आवाज د خوب قال بلال على ليت شعري هل ابيتن ليلا بواد وحولي اسخر جليل وجليل تشو باب النبي صلى الله عليه وسلم باب تمني القران والعلم بس باب دې په بیان د تمنا ارزو د لستلو د قران ارزو د علم د قران او دا تمنا احب دا چې الله ما د قران عالم کی ما په قران پوه کی ما د قران خدمت ما د قران خادم کی دا مو چې ما د قران خدمت واره ما د قران خادم کی دا څه خبره ده تاسو یو بل خبر وکم ما خوب کړ عبد الوارث یو خيسته خبر ته کوم یارا پوښوي سوچ مې کاو ما خدای پاک دې دا بخاری زما په ژوند کې خلاصه کی دا ډېر غلطه سوچ دا ډېر غلط سوچ دا په ژوند کې بخاری خلاصه کی دا خنه څنګه اے الله زما ژوند په بخاری کې خلاص کی دا خسته ته به پوښوي مچو سرکار ته به پوښوي سمې چلو جی قال حدثنا عثمان بن شيبة قال حدثنا جرير بن عبد الله بن سعيد بن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسد الا في اثنتين رجل اتاه الله القران فهو يتلو من اناء الليل والنهار يقول له اوتيت مثل ما اوتي هذا لفعلته كما يفعل الرجل الله ينفق في حقه فيقول له اوتيت مثل ما اوتي لفعلته كما يفعل باب ما يكره من التمني وقول الله اي شابسه هر کله چې فارغ امام بخاری دا ابوابنا چپای کې ذکر د تمنی جایزه وا او ذکر کې ذکر دا تمنا چې غیر جائز ده جی ولا تتمنى ما فضل الله به بعضكم على بعض الايه وبي قال حدثنا الحسن بن ربيع قال حدثنا ابو معنی څه شو الکه دبل برخه ته مپسخېګا او دبل مقام حاصلو ته مپسخېګا بلکې دا فضل باری تعالی په دوه قسمه ده فضل اختیاری دی فضل غیر اختیاری دی غیر اختیاری کی رضا کا اختیار د رضا کا او په اختیاری کی کوشش د حصول کا ما یو نقطه کتر یو کتاب ډیر عجیب و ویل کې یو سړی چې د چا حسد کوي او یا د چا د رتبه د حاصلولو یا د زوال سګي تمنا کوي یا د خپل مرګ تمنا کوي چې مخکې مړ شي نو دې د الله د تقدیر دشمن دی چې الله تعالی مقرر کړی چې بلس کاله پس مري او ته خدای پاک موس مړ کی الګ تقدیر مخالفت کې درو شي اناس من النذر من انس قال انس بن مالك رضي الله عنه لولا اني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تتمنوا الموت لتمنيت وبه قال حدثنا یعنی حضرت مرګ تمنا نه منع کړي ما به مرګ وخت ځکه حالات حاصل قال حدثنا محمد قال اخبرنا عبد الله بن ابي خالد عن قيس قال اتينا خبر من الارض نعوده وقد ما شاء الله ما شاء الله جنې د پترا لولا ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهانا ان ندعو بالموت لدعوت به وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام بن يوسف قال اخبرنا معمر بن زهري عن ابي عبيد عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يتمنى احدكم اے دلته الا ذکر شو مرګ مو غواړول اما محسنن کته نیکو کاری نو فلعل یزداد خدای تعالی په عمر کې د نیکه توفیق درکې و اما مسیان او کې بدکار نو فلعل یستعتبو کې دې شی وې امید دې چې الله استعذر قبول کړي او معاف کړي قال ابو عبد الله ابو عبيد اسمه سعد بن عبيد مولى عبد الرحمن بن اسرا قربان رجل لولا الله مهتدينا عثمان دا شو لکه لولا هم د تمنا نه دي کنه او مانس شو نبی علیہ السلام لولا الله ما تدینا ویلو بس
وبه قال حدثنا عبد الله قال اخبرني خطرز کے بہت طرز کے چلو وبه قال حدثنا عبد الله قال اخبرني ابي عن شيبه قال حدثنا ابو اسحاق عن البراء بن واجب قال كان النبي صلى الله عليه وسلم ينقل معنا التراب يوم الاحزاب ولقد رايته وار التراب بياض بطنه وار التراب دا خیټ سپینوار چې خاور پټ کړو دي صحیح وای صحیح لولا انت مهتدينا نحن ولا تصدقنا ولا صلينا فانزل سكينة علينا ان الاولى وربما قال الملك الله علينا اذا ارادوا فتنة ابينا يرفع بها صوته باب كراهية تمني لقاء العدو ورواه الاعرج عن ابي هريرة باب بیان دا کراهیت تمنا لقاء العدو ملاقات دشمن دا شیخ بدازیوی کنا او ډیر مزیدار وي دا ما خیال دا د مشران نه دغه طریقه ده ما مولانا عبدالحق سینا هم بخاری کې دا سره شیخ کلبا درس د قران کې ویمه داخلي ټکرداري ان الاولا قد بغوا علينا اذا ارادوا فتنه اذا ارادوا فتنه ابينا یا مخیلا ایشا گونا مولانا صاحبہ دی کی تکبر دی مکرویت د تمنا د دشمن چطور خدای پاکا یو دشمن میں مخامخ کا چیز کنه دا شو کما نا دا خدای ماندا چې په خپل طاقت باندې غرور کوي نه د دشمن مقابله مغواړه ها کې راغی دشمن استقامت دعا بیا وغواړي جی قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاويه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله كان موسى بن عقبة عن سالم بن ابي النضر مولى عمر بن عبيد الله وكان كاتبا له قال كتب اليه عبد الله بن ابي اوفى فقرات فاذا فيه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تتمنوا لقاء العدو واسال الله العافيه باب ما يجوز من اللغو وقوله تعالى باب دې په بیان د جواز د استعمال د حرف لو لکه لو ان لي بكم قوه کاش تمنا ده کاش وی زما پتا سبانی زور او قوت جی یہ استعمال د پیغمبر حرف لو فزيد تمنا و ارزو جی قال حدثنا ابن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو زناد عن القاسم بن محمد قال ذكر ابن عباس رضي الله عنه المتلاعنين فقال عبد الله بن شدان اهي التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كنت راجما امراه من غير بينه قال لا تلك امراه اعلنت دا یو خذو اعلنت کی برملا او جګه قلندر شیوا قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال عمرو قال حدثنا طاووس قال اتم النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء فخرج عمر فقال الصلاه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النساء والصبيان فخرج ورسول يقول لولا ان اشق على امتي او قال على الناس وقال سفيان ايضا على امتي لامرتم بالصلاه هذه الساعه وقال ابن جريج انا طائنا من عباس رضي الله عنهم اخر النبي صلى الله عليه وسلم هذه الصلاه فجاء عمر فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم ركض النساء والولدان فخرج وهو يمسح الماء عن شقه يقول انه للوقت لولا ان اشق انه للوقت بشك دقه وقت ما سوتن دی. وقال عمرو حدثنا طاووس ليس حدثنا طاووس ليس فيه ابن عباس اما عمرو فقال راسه يقطر وقال ابن جريج يمسح الماء عن شقه قال عمرو ولولا ان اشق على امتي وقال ابن جريج انه للوقت لولا ان اشق على امتي وقال ابراهيم بن المنذر حدثنا معن قال حدثني محمد بن مسلم عن عمرو بن طائل عن ابن عباس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله قال حدثنا ليس عن جابر بن ربيعه عن عبد الرحمن قال سمعت ابا هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لولا ان اشق على امتي لامرتم بالسواك وبه قال حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا عبد الاعلى قال حدثنا حميد بن ثابت عن انس رضي الله عنه قال واصل النبي صلى الله عليه وسلم اخر الشهر وواصل اناس من الناس فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال لو مد بي الشهر لو مد بي شهر یا لو مدنی شهر کچر الله په ما د میاش ټوکدکی نو زب بیا تاسو توخم چې تاسو ما سره وسال څنګه کوي دا توبې خو دي متعمقون تعمقهم هغه متعمق بین کې تکلف سره عمل کوونکی إني لست مثلكم إني أزول يجمعني ربي ويسكني تابه سليمان بن مغيرة عن ثابت عن أنس النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري التحويل وقال ليس حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب أن سعيد بن المسيب أخبره أن أبا هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال قالوا فإنك تواصل قال أيكم مثلي إني أبيت يجمعني ربي ويسكني فلما أبوا ينتهوا واصل بهم يوما ثم رأوا الهلال فقال لو تأخر لزدتكم كالمنكه لهم كالمنكه دا حضرت ذکر لکه جی
توبیخ ورکون کې ودوي تا جی. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا ابو الاحوص قال حدثنا الاشعث عن ابي اسود بن يزيد عن عائشه رضي الله تعالى عنها قال سالت النبي صلى الله عليه وسلم عن الجدر من البيت وقال نعم قلت فما لهم لم يدخلوه في البيت قال ان قومك جته پوښ کنه هغه ختیم هغه دبا چې ورته وځي. قلت فما شأن بابه مرتفعا قال فعل ذلك قومك اما کې ته قدمه يدخل من شاء ويمنع من شاء لولا ان قومك حديث عهدهم بالجاهليه فخاف ان تنكر قلوبهم ان يدخل الجدر في البيت وانا امسك بابه في الارض. وفي قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال حدثنا ابو زناد عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الهجره لكنت امرا من الانصار ولو سلك الناس واديا وسلكت الانصار واديا او شعبا لسلكت وادي الانصار او شعب الانصار. ایک منٹ. لولا الهجره لكنت امرا من الانصار. توجه کړه. دې زبانه عبد الوارث خان شوبدا چې چر هجرت نه وې نو زبا انصاری وما مانس شو ډېر معلوم نبی علی السلام په انصاریت باندې تمنا کړی و او د هجرت ور خوښنو چې چر هجرت نه زبا انصاری وما په مړ هجرت نو کړ ځکه انصاری نه و نه دا مراد نه ده. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل مطلب چې چری شکر وباسه چې هجرت ته چې ماته الله مهاجر نبی ویلي دي چې چېرې دا لوی او د ماته نه ملا شوی نو ما بیا د انصارو کې ځان شمار خو الحمدلله ماته او د هجرت ملا شوی دا مثلا شو جی. قال حدثنا موسى قال حدثنا وهيب بن عمرو بن يحيى عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لولا الهجرة لكنت امرا من الانصار ولو سلك الناس واديا او شعبا لسلكت وادي الانصار او شعبها تابعه ابو التياح عن النبي صلى الله عليه وسلم في شعبه. بسم الله الرحمن الرحيم. اخبار الاحاديث ويو لس منټه خودي بس کیسه کوم کلاسي ګرو فارسی ادرس جو شروع کړ